وخت باغی یا د خود سر سره مو جنگوا او چرته کې سم د زوره ور سره مو جنگوا مال د وخت مفاهمت پالیسی مرا کوا پختون زلمی يم د غر سر سره مو جنگوا اچ نفرتونه خوروي زما په ګل اولس کې د هغه ظلم د لخکر سره مو جنگوا او حسینی جندمو اس هم لا پلاسو کې دا د یزید خیلو د ټبر سره مو جنگوا ګرانو ملګرو درنو مشرانو د پاکستان ډیموکراتیک موومنت محترم قائدینو او د صوبه خیبر پختونخوا د ګټ ګټنا ډیر په تکلیفونو او په مشقتونو سره تشریف راوړونکو د دې پی ڈی ایم د جماعتونو کارکنانو دانن زمونږ استاسو چې کوم عظیم الشان اجتماع منعقد شوې ده دا د دې کټ پتلی حکومت خلاف ریفرنډم دی او انشاءالله د دې جلسې نه به د دغې کټ پتلی او ناجائزه او نالایقه او نا اهل حکومت د خاتمې د هغې آغاز کیږي انشاءالله زما محترمو دی حکومت گیر چاپیره روډونه بند کړي دي او دا زمونږ کارکنان د هغې قافلې او د هغې جلوسونه دا ځای په ځای رکاو کړي دي خو مونږ ورته وایو چې ته په شش محل کې ناست یې زما د غریب اولس آواز هم بندول غواړې نو یاد ساته شاهان د شش محل کو ملنګان په کاڼو ولي یو ورځ به ملنګان دا شش محل تاله واله کی ستاسو په درون استقبال کې ستاسو د تکبیر په نارو کې ستاسو په درون استقبال کې دعوت خطاب ورکوم د جمعیت علما اسلام صوبه خیبر پختونخوا صوبائی امیر او د دې صوبې سر لخکر سینیٹر حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب امیر جمعیت علماء اسلام صوبہ خیبر پختونخوا تا چراشی او دغه عظیم الشان جلسې سره مخاطب شي حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب صوبائی امیر جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا